Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Di Swat Collegiate Schooling System de Record Swat çıkam ne ağa da yav nevi lecture sara sa sumak pavadan ni bandi de. Aonan zamga lecture topic çıkam ne ağa da electronegativity. Os zam sara electronegativity sa tavay electronegativity zam sara asal ki da yav atom power tavay çi ağa matlab attraction sona kay. मतलब का परस कदा यो एटम जुन सारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से वाई न मुंगवाई छि डबल एटम सारा खला प बाण की दाई नो आगा एटम मजान तरा का जी बोले तो जुन सारा कला दा यो एटम छि कला इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से वाई न दे मतलब दार है जी द दे जुन सर छि कम ने प्रोटॉन तादा छि कम ने आगा सेवा दन छि प्रोटॉन तादा छि वाई नो ऑलरेडी मुंगवाई छि दे इलेक्ट्रॉन माम सही सेवा भई बोले मुंगवाई छि जुन सारा द यो एटम छि कम ने سونا پاغي کې پروټاني نو اخو نه بګي زموږ سره نیوټراني پروټان زموږ سره په پازيټيو چارج باندې او نیوټران چې کوم دی هغه زموږ سره په نیگیټيو چارج باندې اوس تاسو ته سکرین باندې ښکاري زموږ سره اگزامپل مونږ هغه سه اچ سی ال زموږ سره چې دا کم تاسو ته دا لاین ښکاري دا لاین چې کوم دی دا مونږه د دې مونږ کوولنت باند وای په دې باندې مونږ کوولنت باند چې کوم دی هغه ظاهره زموږ سره اچ سی ال اچ سی ال چې کوم دی هایډروکلوریک اسیدز دي زموږ سره کم چې پاغې کې زم سره هایډروجن یا کلورین ني نو زم سره دا هایډروجن ته پت په زم سره اټامیک نمبر چې کم دی 1 دی نو دې مطلب دا دی چې زم سره په هایډروجن کې 1 پروټان دی 1 چې کم دی زم سره الکترون دی دغه شان د کلورین اټامیک نمبر چې کم دی هغه 17 دی نو موږ په دې کې 17 چې کم دی هغه پروټان دی او 17 چې کم دی هغه الکترون دی الکترون په نیگیټیو چارج باندې پروټان چې کم دی زم سره په پازیټیو چارج باندې اوس موږ زم سره دا دی الکترونیک کنفیګوریشن کو چې الکترونیک کنفیګوریشن د دې څنګه کیږي زم سره الکترونیک کنفیګوریشن ته ګورئ چې زم سره مونږ ویل دي زم سره پاولی نمبر شیل کې چې کوم دی هغه کې زم سره 2 الکترون رااله دا زم سره 2 رااله پور پسې کې چې کوم دی زم سره 8 رااله او پلاست 1 کې چې کوم دی هغه زم سره 7 رااله دا شان مونږ وایي دي چې کوم دی د یو الکترون چې کوم دی ضرورت ته چې هغه الکترون د سره ریوالوینګ وکي او داسې کې سټیبل کې نو دلته د هایډروجن سره چې کوم دی یو الکترون دی ول چې اټامیک نمبر 1 دی نو پروټان هم یو دی الکترون هم سره یو وي نو تاسو ګورئ زم سره دا کم کراس چې تاسو تخکاری نو دا زم سره د هایډروجن الکترون دی او دا کم سرکل چې تاسو تخکاری دا کم براون کلر نو دا زم سره چې کوم دی د پروټانو سوري دا کلورین د الکترون من ظاهره په دی باندې نو زم سره دا یو اټم چې کوم دی په کم شیل کې چې مطلب ویلنس شیل چې کومي ویلنس شیل زم سر کم شیل ته ویل کی پاغي کی باند جوړیږي موږ د کوولنت باند ډیره خبره ونه کړو ولی چې روان ټاپ سوري روان چپټر چې کوم دی هغه زم سر دی سټرکچر اف مالیکول نو پاغي کی موږ د ټولو باندونو خبره کوو نو کوولنت باند به تاسو پیژنې موږ وايي زم سر په لاست شیل کې د دې 7 الکترون دی نو موږ وايي چې کله د یو اټم په لاست شیل کې 8 الکترون دی نو به سټیبل نو دته د 1 الکترون چې کوم دی ضرورت دی نو د هایډروجن سره سو کو د کوولنت باند جوړ کو کوولنت باند کې زم سره دوسی چل کای دا الکترون دا دوانا اټمونه چې کوم دی په خپل منځ کې الکترون شیر کای یو بل له سټیم یو له یو سټیم له ور کای او بل بل سټیم له یو بل سره کوم دی هغه شیرینګ کای نو په هغه حساب باندې دوه دوانه چې کوم دی هغه سټیبل کیږي نو دا مالیکول جوړای نو دا شان زم سره د دې سر چې کوم دی نو ارډي تاسو وګورئ دا هایډروجن چې کوم دی نو او دا هایډروجن تاسو د اټامیک سایز ته وګورئ او دا کلورین د کلورین اټامیک سایز چې کوم دی هغه ډیر زیات غټ دی ولې چې موږ د دې 17 اټامیک نمبر دی نو ارډي په دې کې به 17 الکتروني او 17 به پکې پروټاني او موږ وایو په فزیکس کې موږ ویلي دي چې زموږ سره مطلب چې کله پازیټیو پازیټیو سایډ یو بل راځي نو یو بل ریپل کوي ګیلی یو بل او کم پازیټیو نیگیټیو چې راځي نو هغه د یو بل پسې اټریکشن کوي نو دغه شان موږ وایو زم سر د کلورین پروټان چې کوم دی هغه 17 دی او دلته کې زم سر دلته کې د هایډروجن چې کوم دی نو یو الکترون دی او د هایډروجن چې کوم دی پروټان هم یو دی نو په دې یو الکترون پسې زور چې کوم دی نو د چای د کلورین دی ولی کلورین چې کوم دی دغه الکترون نیگیټیویټی چې کوم دی هغه سره سیوا ده د چانه د هایډروجن په دی وجه باندې د دې نیوکلیس چې کوم دی دا زور د خپلم خپل الکترون هم د ځان سره مطلب پاتریکشن کی ساتي خو کم چې زم سره د هایډروجن دا کم الکترون دی دې پسې هم زور کوي چې دام ځان ته سکی راوړنی چې کله ځان ته راوړنی نو موږ
په هایدروجن باندې و پارشلی چارج چې کوم دی هغه به پازیټیو راشي، او په کلورین باندې چې کوم دی نو پارشلی چارج چې کوم دی هغه به نیگیټیو راشي. اوس موږ پارشلی څه ته وایي؟ پارشلی چارج زموږ سره په اصل کې دا پارشلی چارج چې کوم دی دا الکترونیگیټیویټی ده. مطلب زموږ سره پارشلی چارج مطلب دا چې څه ټایمه پوری به دا چارج بیا به زموږ سره صحیح ختمیږي. به مطلب دا چې تاسو وګورئ په نیکسټ چپټر کې به تاسو ته راشي آیانیک بانډ. آیانیک بانډ کې مونږ وایو که این ای سی ایل دی، زموږ سره سوډیم کلورایډ دی، مطلب زموږ سره یو این ای دی بل سی ایل دی. نو این ای زموږ سره چې کوم دی هغه سی چل کوي، دا په لاسټ شیل کې ون الکترون دی، او د کلورین په لاسټ شیل کې چې کوم دی سیون دی. نو دغه ون الکترون به هغه ته واوړي، نو په دو دواړو باندې به بیا پارشلی چارج نه راځي، په دو باندې به پرمننټ چارج راځي. په این ای باندې به پازیټیو راځي په سوډیم باندې، او په کلورین باندې به زموږ سره چې کوم دی په سی ایل باندې به نیگیټیو چارج راځي. خو دا پارشلی چارج چې کوم دی دا به زموږ سره په کووننټ بانډ کې راځي. څه ټایم پورې به وي بیا به ورکیږي. نو دغه شان موږ پارشلی څه ټایمه پورې به موجود وي بیا به زموږ سره څه کیږي؟ څه ټایمه پورې به ورکیږي بیا به زموږ سره اکر کیږي. نو دغه شان زموږ سره دا پارشلی چارج چې کوم دی په دو باندې به راځي. نو موږ وایو کلورین، تاسو د کلورین دی کلاوډ ته وګورئ، دا زموږ سره سره غټ دی، ولې زموږ سره اټامک نمبر چې کوم دی هغه سره 17 دی. نو 17 الکترون په دې کې زموږ سره څه کوي؟ ریوالوینګ کوي، او 17 پکې پروټان دی. نو دا نیوکلس چې کوم دی دا هایډروجن د الکترون په سي زور کوي. نو تاسو وګورئ دا هایډروجن چې کوم دی دا یې ځان ته راکاږلی دی. نو دغه شان موږ وایو زموږ سره چې کوم دی دا کم ایلیمنټ چې اټامک نمبر، یاد ساتئ چې کله اټامک نمبر سیوا کیږي نو موږ وایو الکترونیگیټیویټی چې کوم ده د هغې ایټم هم سیوا کیږي. چې تاسو وګورئ څنګه چې موږ وایو په پیریډک ټیبل کې اولی ایلیمنټ چې کوم دی هغه هایډروجن دی، دویم هیلیم دی، دغه شان لیتیم دی. زموږ سره دا هایډروجن الکترونیگیټیویټی چې کوم ده هغه کمه ده په نسبت د چا د هیلیم، بیا د نی هیلیم کمه ده په نسبت د چا د لیتیم، دغه شان بیا د لیتیم کمه ده دغه په نسبت د بیریم. نو دغه شان زموږ سره چې څونه اټامک نمبر اخوازي نو دغه شان زموږ سره الکترون سیوا کیږي. موږ وایو چې الکترون سیوا کیږي نو آر د پروټان تعداد سیوا کیږي. پروټان تعداد سیوا کیږي نو موږ وایو په دې کې دا کم پاور آف اټریکشن چې کوم دی دا زموږ سره سره سیوا دی. نو دغه شان موږ وایو زموږ سره چې د کم یو ایټم چې اټامک سایز چې کوم دی هغه غټي الکترون پروټان پکې سیوای، نو موږ وایو زموږ سره چې کوم دی د دې الکترونیگیټیویټی چې کوم دا هغه زموږ سره سیوا ده. آی هوپ چې تاسو به زما په لیکچر باندې پوه شوي. څه قسمه کوشچن باقاعده تاسو کمنټس کولای شئ، او که پرس کا زمونږه ویډیو لایک کوئ شیر کوئ، او که پرس کا څوک نه وي زمونږ په چینل باندې نو چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کوئ، او بیل آیکن ضرور دباو کوئ چې زمونږ کوم نوی لیکچر راځي چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته راځي. نو خپل خیال ساتئ. الله په امان.